ډاکومېنټس راکړه ته خپل. مارس خو دې هم کم دي، خستا میډیکل فیلډ دی، ګریډ دې هم کم دی یار، مارس دې هم کم دي. ښه نور دا راته ووایه چې څه دله درځي د میډیکل فیلډ دی، څه دله درځي دی کې؟ یس سر، زما میډیکل فیلډ دی. او د کسر خبرې به هلو. السلام علیکم. سلام. ها څنګه چل دی؟ خیر دی، وایه که نه. ولی نه. ښه دا تا راستولې مړه دغه ما ته اړوستا نوم وانهغستو یار. هغه صحیح ده، خو دا مارچ چې لږ کم دی، ګریډ یې یار لږ کم دی، خو زه انشاءالله مړه ته غم مه کوه. ولې نه چې ستا کس ته مړه بیا مړه نو تا نه مونږ انکار کولی شو. بے فکر اوسه، بے فکره، صحیح دی چې صحیح دی. السلام علیکم. والله دا ظالم اول دی، ولې نه ویل نو تا مال ډک ویر نه مړه غم کو، زه ستا کار به وشي. ها دا ډاکومېنټس مې ایثار کو، ته لاړ شه بے فکر اوسه. ها زه ورشه، نور څه شربت مربت کی، زه ورشه. نو نیکسټ راشي. السلام علیکم سر جی، زه انسپکټر وسیم راغی یم. ها تا غرا لیکلې او هغه سره زما خبرې شوې دي، او بس دا ډاکومېنټس ما ته پرېږده، فارم هم سبمیټ کړی که نه؟ صحیح ده، بس صحیح ده، بس غم مه کوه. ښه هغوی سره زما خبرې شوې، دا د نه مې سار کړه، به تاسو انفارم کړم. ښه بس تاسو اوس ورشي، ورته ووایې وې بس فارمونه یې رانه واغسته. صحیح ده، صحیح ده. نیکسټ راشه. السلام علیکم سر جی، ډاډو کوم سوال تاسو؟ کمپیوټر فیلډ دی؟ جی سر، کمپیوټر فیلډ ملي. ته ما ته دا وایا کمپیوټر کې ریم څه کار دی؟ ریم سر جی، ریم ارزي وخت لپاره چې کوم ډیټا کاپی کیږي هغه کار ریم کوي. ګوډ، ویری ګوډ. یو نن څه وایې؟ هلو. وعلیکم السلام. ها ها نه څنګه نه کیږي؟ نه نه دا فارمول خامخا سبمیټ کړه، هغه سره ما خبره کړې ده، 3 لاکھ روپے باندې خبره کړې ده. آو دا سیډ خو هغه کنفرم دی. آو نه نه اډوانس مې ته اخستې، نو که دا دې واپس کړه خو به ټول کار خراب کړي. آو هغه آفس ته راغلی و، مالې اډوانس را کړې و، ما ورسره په 3 لاکھ روپے خبره کړې. استا خو هم پکې کمیشن دی، هسې خو نه کې. آو صحیح ده، بس صحیح ده، دا خامخا وکړه. صحیح ده. وعلیکم السلام یار، کوالیفیکیشن خو دې برابر دی، خو خپه نه شي یار، ته لږ لیټ شوی، دا سیټونه فل شوي دي، او دې د پاره خو پلی ډېر وخت نه شوی و، نو سوري یار، ستا کار به ونه شي. سر جی، زه چې کور نه راتلم بھائی جان، نو خبره ته کوم انکار به راته نه کوې. خبره داسې ده بھائی جان، چې هغه زما ملګری صدیق نه دی، هغه هم اپلای ته ځي، پولیس لپاره اپلای راوتی ده، ما ځکه پیسې دې راکړې وې، پاغونه جمع کوم. وروره پرېږده، صدیق د نور ملګري پرېږده، ای مالداره خلک دي، موږ غریبانان خلک یو، ته هر پوسټ ته اپلای کې دومره پیسې دې ضایع کړې، دا پیسې زه تاته کوم ځای راکړې؟ خیر دی که نه، بس دې ځل دې راکوه، بیا نه کوم، دا زما آخري ځل دی، تا سره زه په پټو کې بیا مزدوري کوم، دا آخري ځل ته زما پیسې راکړه، ولاکه بیا اپلای وکړمه. ملګری مې هم ځي، صدیق ځي. خو بچې به دا یو ځل در کوم، به دا واله صحیح ده که نه؟ داواله دا خو ما څو سودا ته ایښې وي، 1100 روپے دي راسره، دا زر ته والا جی، ته سل روپے سارې کړم، چا کار سره دا. او ته د دې پامونو خبرې کې، دې پامونو باندې ما 1000 نه زیاتې روپے لګولې دي، زه هر وخت ځمه په میدان کې منډې هم، تاسو موږ له منډې راکوې غریبانانو له، دا تاسو ته انصاف کاری، غریبانانو په ټول عمر منډې وایي، موږ تاسو منډې راکوې، تاسو وایي چې ستاسو کار بوجو، تاسو له موږ راشو، تاسو موږ دا خبرې کوئ، نو دا خو تاسو په هغه باندې کړي وه، کنه قابلیت باندې کړي، ما خو قابلیت وکړو، زما تعلیم مقصد څه شو؟ په دې باندې زه اوس څه وکړم؟ ما باندې پلار ډېر په غریبۍ باندې تعلیم کړی دی، او ته ماته ویل چې ستا کار نه کېږي، څنګه نه کېږي زما کار؟ په دې باندې زما بیړي چپه شوې ده،
پلار مې مال پیسې راکولې زه ما سره کرایي نه وه زه په پیدل راغلی یم زه شپې څلور بجې راوتی یم ته ما ته وایي چې ستا کار نه کېږي څنګه نه کېږي زما کاره زبتا پسرنگو کم تا کار زوار سلام زال لازم علیکم.